اشفاق علی یوسفزے. اشفاق علی یوسفزے زلمی شاعر دے، د شاعرۍ وزر یې الوت ته تیار دی، او د خپل فن غمی په هر محفل کې شیندل غواړي. تیر بد چایا چی زچ ما شم زمایا چی چه سخت راشی اللہ یا چی سو انسانان با اللہ کا لیاد وینا او یاد وینا آمن کا خور رب ذل جلالا ظلم دی زور وطن بدحالا بیا برازی سوات ملالا بیا بقلم د پختنو لاس لرولینا لاس لرولینا سونا خبر بی پروادی زچی سوا یم دار اختیادی جن کے زن بے وفادی باز حلق من انجام ترا سوینا اور سوینا خوشال اسے غم وانا خلی پی غور تکلی چموانا خلی پیغل غلط قدم وانا خلی دا زمانے پی غور بستا کل رازینا کل رازینا دا زلس پر لی سن بکار کار کڑے دے دا زلس پر لی سن بکار کار کڑے دے جانان پما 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 د گل گزار کڑے دے جانان پما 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 د گل گزار کڑے دے شمزڑ سلامت وی فضل میتو کی قیامت وی دمینی دایو علامت وی پتنہائے کی بشیرنا یاد وینا او یاد وینا پازڑ او تر کور کے ناستی اولی خبر کور کے ناستے ڈیرے تور سر کور کے ناستے دا تور وخت پر باجنو اس پی نوینا اس پی نوینا لگ پکتورا شجانانا پتور غرو راش جانانا پتا ترو راش جانانا دا خیبر لاری افریدو نیولی دینا نیولی دینا دا تمنا میں دا پزڑا کی خدا یا پختن بلار موکی جنہیں دعا کبھی مان جا کے